علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن په بازار کې ډیر زبردست سپیشل شی راغلی چې ګوتې وتې یو ګوتې وتې وګورئ چې د ابو باجی راغلی دی مسافر دی په پیر هزار مې ولیدو په ما کم دی خچر سادی نه راغلی عطر باتر میلاویږي او تاسو ورته راتلی شي د بروزونه راسئ که یو ځل چکر دی وګورئ دغه یو ډیر زبردست دو پی دی اجر دی مارکیټ کې اختر حسین دی دو پی راغلی دی تر بوسخیتاره پورې دی بوسته ده سره شته اوس بوسته اوبه سره شته او پی اوبه سره شته دغه سخاوت للا دی سخاوت لا په خپل پرج بوري ویلور د پاته راشه چې خفه ده او کسه چل دی بیا دی الله خوشاله کیدو که خفه وي ها خپه یو بیر صبر وکړه مړه ته رو به وکړو بس غلی شه سخاوت لا کوه بو بویا خو دې تو سره لګي لګي مو لګي کوم ځای کې چیته لګي نو تو روش ہے تو وش مت ہو جیب کی نہ چرا وے تما دا کا کو وے دی لگی کنا زبو بیت دیر شبا صحیح تے ما گپ نہ لگا ما ہاں جی صحیح خو صحیح زے تا خالق نہ ویر کئی صحیح زے تا نہ ویر کئی ہاں نا صحیح زے تا نا ہاں خان جکم ضرورت مند دی پے اگے تا نہ ویر گئی اگے تا نہ ویر کی بی زایا زے کی لگی ہاں بی زایا زے رتے آیا بی زایا بتا وشی ورا کے کا بچے او بیزای زه کی ها سر غار دا یو ځای پته پکې دیر کوڅه پته کې کینځو او شوره کې بیزای او ابوشته دره کې خبره اورا چې سبیر تر بوسخیتا د ډیپټی کو خبره اورا بوش بلدارې دا استاد دا وګړه سوچ کې نوسته سر سبوي زه بس هر څه بوی راووتو بشیره داسې وړا بړې ویډیو وکړو یا یې پکې څه پکې وی سور دی سر څه بوی دی که غلط یې وید ملو شو زه اوس ملو شي اوس بره کوزیږي زه بکری ده ها ای استاد زبردست بکری سو سو موٹر تسو بکا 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 سو جی ویا پکی سر سویا سویا السلام علیکم اللہ لجبرستو شاہ لجبرستو شاہ اللہ پاک تو خدا معصوم دا خیر سر لوئی کے دا مور و پلار خوشحالی نصیب کے دا دے معصوم پا زندگی بان پلار و مور خوشحال ساتے آمین مسافر و تزمان دوا سلام مسافر خدای مروغ موٹ لرا دا ہر پتم خدای پامان لرا اللہ تعالی مخبل کورن و تخبل بچو تا ایغ نیغ راولا اخیر که دا مانزا پابندی السلام علیکم اد آغا پکی بکارو دا آغا پکی بیا کرو سمی اللہ
مرګونه او په کې بیا تیس کې بیا کړه دا السلام علیکم دا لګ ما دوی بابا ته سخر سه ته مونږ هغه بیان کا دې معنی پری دی د منګکانو مرګونه د سپګو تبای د کټولا دوای د ټول تبایول دې سره دی صحیح دی بالکل صحیح جبر ګوټا د سشتہ جبال کوټا سکه شیرو ته په اوریجو کې اچو نه نه ما چوا شیرو ته شیرو ته نه نه ما چوا استر کو پستر کړل نه ما چوا ما و خیر دی ما چوا هغه خطا نه دی وراره جمال کوټا خطا نه دی صحیح سی بالکل خدای دا ما شوم دی مور او بلار د لوی کې ابي دوی خواغه نسیب کې چې دوی خواغه ویلې د سترګو او د غړې ابي دا نه سوا ما سر څه شته ای سب له شخات نو بس او تاسو دا غړې رول وبس چې لازم کا او شه لازم کا سوي پکی کړه دپلا دپلا سیارته شه اته نه مخوله دې ما زړه بیا نه ویلې ځاړې ویلې کومه ها اکبر خان دا بے سر سبوئی دے ترانو دوا سلامو کا بڑا خیر دے اکبر خان دا گورا زور شوپ تے خواہ شیر واغ تلوڑو سیریس لاگی کنا بار جگہ سو بھی کبے لگا جب تھوڑا اس پر میر بھی لوڑو مزدورے تھا کنا پوچھ دے کیجیے کبو یہ دے کلی تو کہی کرنا کا دوڑا بیا پی وجے پکو دیا دے پور کی بیا رو لے سر سب دوڑا یو رو رو یو خو بیا خپل دے دوڑا بیا خپل دی خاچو چې زدر پسې در روان خو دې مو برا اغا ک نصیب ک ژوند خبر ته کو چې ذکر سر سبوی واغا تو سر اوسه دوی بو سپورټر دی به وچی بالکل اغا دې زمونی خپل اغا چې دی په دوه ربو شوبر سه پلاس کړي سپورټ کې دوی خاص دوی پر غریب لګی دی چې زوم دا اغه ونی سر سبوی کې اته کې اغه ونی مسافر اغا ونی چې پښور شي او بیا نو بس تو سه دی اغا کبه شیر ته بوجری یو ریکس کو سترګه پسترګه کړه چې بوشته یو کو یو کړه شیر غب شمه دې مړه غب ته کړه نو پاتې نه لګی نو روتے ہلو کو تدی پلاگو سچ بودی استاد تو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ یوش پیتا جوڑی دی او مڑا دعویدار یار کلا بوشی مڑا جے کلا واڑے دغ الگ مو سرا گورا پروجی کی جابی تا کور کھتلا ڈڑو رو گرو اوئے تیرے پاس دیرا لو ما دسی چل کہ خبردست چل کہوٹر پر ابھی تو کھولے عید پور تھا استاد صحیح دا بالکل بالکل یہ رہی او یو پلاور کا چالو رہتا سو سپیشل بگو پلاوان دا او جبی تا کور خدا لگا نو بڑی دا دی خواہدی دور دا جنے کیجی دی دور دا ودا پروگرام دے سنے لو خازا زا اللہ دے خیر کی بلی کی بوشی این اسٹوری سنے لے کبھی جنے گیا بھی بگی دا شیخ بڑا دا شیخ بڑا پری شیخا
دو شیخ مونه پریدی شیخ پا بازار کی بی برای دیر تا خراب کته چی بیمار شیر رو پسی آیا چی بیمار شی یقی به داری جاگی تا شیر نی بیمار شی اگه ماشالله را دی شیر شی اگر خوشی خوری مانا پانت نی چی چی خوری خوری لگیا ری بیرو علی که طولو تا سلامون کام خواه چی سکم گوری دا ویڈیو و علیکم سلام انور بند ده